السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حبیب الله خان عادل لچمن السلامون ړالي ګلی او د سلام نه ورسته لکلي چې یو پختننرم پختنن می دادا کپ کور کې څوک سنت وکړي بیا مسجد ته ولاشي نو جمت لګوخ پاتې وي په دې وخت کې قزایل مونز یا نفلی مونز ایا د قران کریم تلاوت کول شي کنه یعني د سنت او فرض او تر منس نفل قزای مونص او تلاوت کیږي کنه کیږي د نبی کریم صلی الله علیه و سلم په صحیح احادیثو کې دا خبره ثابت ده چرا رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت په کور کې وکړ ماسپخین او چې کله به مسجد ته لاړ نو التبه نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ورکات نور اهم ادا کول ام المؤمنین عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمای چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم به څلور رکعات سنت په کور کې وکړل او تحیهه المسجد به نبی کریم صلی الله علیه وسلم په مسجد کې ادا کړل او ګوري د فرض او د سنت او ترماین نفل ادا شو او زمنګ په فقهاو کې یو فقيه هم په دی وخت کې د نفل د ادا سره کوم مانعیت نه کوي یعنی که څوک سنت وکړي او جامه تلا وخت پاتې دی که په دغه وخت کې څوک نفل ادا کوي یو فقيه او یو عالم حمد دینه مانعیت نه کوي لو قران کریم تلاوت هم کولیش ذکر او اسکار هم کولیش همدارنګ قضایی مون هم ادا کولیش او دو صلات او فرض او ترمینس بغیر له کوم عذر نه لدا کار څخه باید پرهیز وشي کوم چہ له تحریم سره ټاکروي زکه بیاي په ثواب باندې اثر لري تاسو نت ادا کړن که مطمئنی چې دومره وخت شته د چيزو نفل پکې وکړم د قران کریم تلاوت وکړم قزایل منځو کړم خمانه تکبیر تحریما نه فوت کیګ وکړ سلواری وکړ هو کته په نفل باندې مشغوله شې یا په قزای باندې مشغوله شې ال ته تا نه تکبیر تحریما فوت نو کوم ثواب چې د تکبیر تحریمه د حضن ته محروم شه په دی وقایع ته داسې کار په کار نه دی اما په عام اوقاتو کې چې ته مطمئنه یې چې زه تکبیر تحریمه امام سره بیا مومم نفلم کولای شي قران کریمم تلاوت کولای شي قزایل منظم کولای شي او ذکر اسکار هم کولای شي همدغه مسأله منحه الخالق په دیم جلد کې په 53 صفحه کې باب الوتر والنوافل کې او فتح القدير په اول جلد کې په درې سو او شپږ اتیا مصفحه کې باب النوافل کې په تفصيل سره ذکر لیدل کیږي